ஜெயலலிதா Drizzle. தான் லீடர் இருக்கும். Drizzle pura ke. Tahir Khan wale black Tahir Khan black. Drizzle pura ke guys. Some day re mubarak ya ne ra rawani di. Tabo ve ka adalat case bhi hoga. Sona ka san san sona ka san san asti. Drizzle pura ke guys. Speed challenge ra lelo speed challenge. Speed challenge ra guys yo drust you bas hai. Na em ta sar sona ka san asti. Mana legend to suka kana khair de. ام سونا کسان نسر اولو او نو سو رو نم دی دو هزار نو سو رو نم دی مکلاوه مکلاوه دا بوچ مکلاوه آن افغان دا بوچ مکلاوه او سا پور دی او سا پا گیم کم دوم رو دگانه در آگلی خانا او دی کسی دا بوچ پا گیم کی رازی نو هزار دی خلکو تمونگا جولده دیر غر دگخ کارو پوش شوره وقت خود ستاران و تخ کارو Guys, mukulawa, ha, mukulawa. Da uchi ma mukulawa. Double kulaw, congratulations. Kala welcome, wa kala welcome. Double kulaw ke guys, double kulaw ke, double kulaw. 10,000, 10,000. Double kulaw ke, akka ne shela. Da 10,000, you was married. Anta zar suna use nasti. Tata suna nasti. Ma dre zar tata. Ma tam 3,000. ټول ډبل ټیپ لایف شیر نو دا ډبل ټیپ نه کوي دا 3000 چې ډبل ټیپو کې 10000 نو سکور به راځي نو بس پته نه لګی نه کوي نو ما ته ښکاري جوړ خفه دي پر وغه باندې نه مړه پر وغه نه خفه اریان دي شوکینګ وته شو دي کا ما شوکینګ ورته نه دي شو اریان نه دي وي قسم دي خوشاله شو بس ټول وای خان افغان ټول وای څوک چې خوشاله شو کنه ټول ډبل ټیپ له زور ورګه شابه دا روغ تاسو څنګه وکړه روغ موږ ته څه وکړه مینو ما ترنګ وکړي زیاده یاد شوی مې بس ماته زما مې یاد شوی بس روغ موږ کله ته دی وګوره چې ما دا ترنګ کړي چې زما یاد شوی ټول ډبل ټیپ لایف شیر ته دا زه خولې چې زما ته تم چې ما دا سر روغ وکړه شابه زما یاد شوی ما ته مس کوم دی بس ما ته مس یو ټو بس روغ موږ مس یو ټو مس یو مور دا سوال دې نه دا تاسو کې چې وته مس یو سپیلینګ درځي نا دائم خان تا ولې بلاک کړل دي ایم خان د ما ته بل ورځ برود کې دی راغلی او د ما ته وی وی آی ډی دسه او آی ډی دسه او بس خبر یو که بس تمام دماغ سر پورینو زه تا ته غوسه کیوم او بده ته مې پټو شو غولې ان بلاک یې ان بلاک یې کی سو ان بلاک دې دې نه ا دې نه ان بلاک کړ ټول ډبل ټیپ لایف شیر ګایز ټول ډبل ټیپ لایف شیر ګایز شابه زر کوم میچ رانه ونه ګټي ورخه مننه ایم خان ان بلاک کړی السلام علیکم سلام ډبل ټیپ کې ګایز مونږ 3000 فرا کو تاسو په 1000 کې دا وګوره ډبل ټیپ کې ګایز شو ور واړه اخو بس زیب ابروډ نه مننه یار خاله چې دا شی دی ولا تا د پنیشمنت وکړه پاس شمه او روغ او شوا سه پنیشمنت وکړه سه پنیشمنت وکړه سه پنیشمنت وکړه کوم څه ښکته ولي کوي وسته ما ته پنیشمنت تو زه به تاسو پنیشمنت تو ام ته ما ته سوري وکړه اجي تک اجي تک کله میچ وګټي بیا وتاو کوم پنیشمنت کې गाइस माता मैच विन के शावे माता मैच विन के रास्ते पति योकस पके वायलेस पति जो कि योकस नहीं दबाने जो सॉरी को मां वायलेस वायलेस पेरे वर्तु हुआ है ची हुआ है ची जायद इलो इलो लेस पेरु हुआ है इलो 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 ऐसा तो हुई बस दा खास पनिशमेंट ना से खबर है यो मशहूर दा गले टक के पे मशे वे इलो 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 अल माता पर व्हाट्सएप सुन मैसेज न रवान दी है ओले चुप शु اما واتساپ هم خنگ شوه ده غلشه لس پیری وای وی زاید ایلو ایلو ولی ایلو ایلو زینو ویلکم زینو پانیشمنت پانیشمنتی حالا که دری زرکه سان ناس نتول دبل ٹیپ کوئی وگو گوتی ماتی که ظالمان ما دبل ٹیپ کوئی که نیار تا تو دبل ٹیپ بیخی بن کو اے ام لس پیری وای لس پیری وای ایلو ایلو جڑکو لس سید ولیشا نور اے سید ولیشا را گئی ام لس پیرو وای چې زاید ایلو ایلو پنیشمنت 180 ولې ګایز دو دینو نه دو هارت ولې تو هارت ګایز 180 دی زر کې یار دو هارت ولې اله کا 3000 کسان ګری ټول لیول کده باندې زه سوري کوم سید ولی شما ما نه میچ ویل ک 3 کې دی 3 کې 3000 کسان یې مړه ګایز سر کې سپیشل کولو همایو نو ویلکم همایو نو ویلکم ډبل لال کولو کې یار ډبل کولو کې پلیز یو دل بل ګایز ډبل کولو کې دو دینو دو دینو دو دینو
دوه دیلونه ډبل لال کلاو کوي یار، ډبل کلاو کوي، همایونه غلط ډبل بل کلاو شو کوي، غلط. لیډ ورکې گایز، لیډ ورکې، لیډ ورکې، همایونه لیډ ډبل ورکې، کلاو کوي. دوه دیلونه، دوه ډبل دیلونه، ورکه کنه. دوه دیلونه یار، دوه دیلونه، دوه دیلونه، ډبل ټایپ دیس دوه کې دیلونه، ظالمانو ګوتې نه ماتيږي. دوه دیلونه ولې یار، دوه دوه ولې هارت، سيز ولې شاته ولې خفه شوې؟ دوه هارت برو. چا ده ته وې؟ بس یو روړ مې ها تماته دې سوې لس پیرو وې زايده ایلو ایلو، لس پیرو وې زايده ایلو ایلو. اسيبا ايلو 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 سنه زمانوم پکېلا، زمانوم پکېلا وې زايده ايلو ايلو. ویل ضروري نه زرستانو ملما زستانو ملما چې ته شمشتينو ملينا لم جستانو ملم پانشمنت ته ګوره په پانشمنت کې خلک ارسو وې وې زايده ايلو ايلو. گايز ډبل کلټ، گايز ډبل کلوش، ډبل کلوش، گايز لید خر خر دے خر شابا لس پیریو آیا وے زائدہ ایلو ایلو ولی ہوئے ما پانشمنٹ ہو کا گیا گیا تھا خان افغان نا افغان کنگ مڑا تو سکے یار اسی گپ لگے گیم سارا ام پانشمنٹ ہو کا کنا گور بیا تھا پانشمنٹ نہ کوم بیا پتہ پانشمنٹ کو دبا زنا اور دما گونا بکار نہ گین ابو ناز دا پنشمنٹ نو کوم خلاص سکرین ریکارڈنگ کوي سم پنشمنٹ وای دا سړی توب نو کتم دا خو سم د سړی توب پنشمنٹ ایلو ایلو ولې دا خطرناک پنشمنٹ ایلو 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 دوی بل ساته وای ایلو ایلو دوی بل ساته وای کمنټ کو نو جواب بلور کسه ډولی شاله ولې دې مدد شوړه شوړه کړه ټول ډبل ټیپ لایف شیر ټول ډبل ټیپ لایف شیر زوس براڈ کولاو مده دې گیم نه پسو ټول راخې جو ما ټول ډبل ټیپ لپ ته مت تل سپری شاب په دغه وخت کنه وای کنه چې مول پنیشمنت ما ته سی وای ولې ما ته سی پنیشمنت ولې ما ته غلط پنیشمنت ویل تا غلط ما ته ویلې زین عمر عمر لیډر کا کنه یار دیو پورتو کې دیو پورتو گیم را 11 کے گے 3 کے دا 3 کے دا وائن دا پنشمنٹ کم 3 کے دا اونلی 3 کے دا گائز ٹول ڈبل ٹیپ لائف شیر ٹول ڈبل ٹیپ لائف شیر 3 کے دا دورانی 3 کے دا میچ خدا دے نہ بے لم پیس قیمت پاندے پر ہر حالت سینو لیڈ ور کر لاسٹ لاسٹ خبر دے خبر دا ہمایون برو ہمایون برو ہمایون برو جاپلا ولی جاپلا نہ لیڈ ور والا جاپلا جاپلا نہ جاپلا نہ جاپلا نہ جاپلا نہ گیم میں دنا وین کو وین میں کو دنا وین میں کو دنا وین میں کو وا سوری یو کا دغا سے تھینک یو دورانی تھینک یو تھینک یو علی بخت شابا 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 پنیشمنٹ اوسو کا شابا ولی زما پنیشمنٹ زما جاتے پنیشمنٹ بات اگر کو ما او کو ما تا تو قسم نہ تانے قسم قسم تانے کہ تو ما پنیشمنٹ کو زستا کون دو خزام ایلو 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 نه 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 دسه نه دسه زما نوم په کلی تا ما مخ کې ویلی دی وسم دا غلط پنیشمنت ته کنه ګور قسم نه کا غلطی ولی په ایمان کا غلطی نه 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 دا ځنه ما ته ما نه خلک سکرین ریکارډینګ یې ور بیا په پیجونو کې ګرځو ګرځي دی کنه ولی دا دونه دا اوسه پرم چې دیو پرو پرې کنځلې کولو په پیجونو کې ګرځي دل نه دادم پکې ګرځي کنه ول دنیا خو نه ورانی نه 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 دا نه کوم دا نه ما ته خلک وې دا ما وایې نو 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 ما دا ټول وی قسم دی وو توه چې دا وای دا پنیشمنت وو چا برغه ما نه ما ته پنیشمنت وکړه ما دا نه گیم وګړو دا ما ته پنیشمنت وکړه ته کوم کنه تا نه ما پنیشمنت نه ما دا کړل انکار کړل زید ایلی ولی زید ایلی زید ایلی زید ایلی زید ایلی زید ایلی زید ایلی مینو سوری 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 نه دا سنگل پنیشمنت دا ما ته غلط دا نه دا کوم سنگل پنیشمنت تا چې ما ته غلط وکړ بټن مړ لیډ ورک یار ډبل ټیپ دیس ټول ډبل ټیپ لایف شیر ټول ډبل ټیپ لایف شیر دا اخري گیم ده خو زه درځم 27 کسان ناسې کنه ټول ډبل ټیپو کې ګوتم نه ماتيږي ظالمانو واحدہ ایک دو گلی